د سلامونو په وړاندې کولو مو ځای حکمت نظری د نن ورځې نړۍ 15 پښتو خبرونو ته راغونم. پنټاګون د افغانستان پر لور د پاکستان د توغندوی بریدونو د درېدو په موخه د هڅو خبره کوي. د امریکا د دفاع وزارت وایند وایي امریکا د افغانستان او پاکستان په همغږۍ د دواړو هیوادونو ترمنځ د ستونزې هواري هڅه کوي. ورته مهال په افغانستان کې میشتو ناټو ځواکونه هم په یوې خبر پاڼه کې د افغانستان پر خاورې د پاکستان بریدونه غندلي. داسې چې د کورنیو چارو وزارت په دې برخه کې پر پاکستان له ډېری زور اچونو خبر ورکوي. پاکستان پر کونړ ولایت توغندیز بریدونه نه یوازې ردوي، بلکې وایي چې ترهګر د کونړ له ولایت څخه د پاکستان پولیس سیمې تر برید لاندې راولي. په همدې حال کې د امریکایي دفاع وزارت ویلي دی چې په نږدې راتلونکي کې له افغانستان او پاکستان سره خبرې ترسره کوي څو په کونړ ولایت کې رامنځته شوې ستونزه اواره. موږ په ګډه سره له پاکستان او افغانستان سره خبرې کوو څو د دغو دوو هیوادونو ترمنځ رامنځته شوې ستونزه اواره شي. اوس موږ له افغان دولت سره هم په اړیکه کې یو. همداراز له خپلو پاکستاني ونډوالو سره هم خبرې کوو چې ژر تر ژره دغه ستونزه پای ته ورسوي او وضعیت خپل عادي حالت ته راوګرځي. سره له دې چې مخکې له دې په افغانستان کې ایساف ځواکونو په کونړ کې د پاکستان د توغندیزو بریدونو په اړه بې خبري کولې وه، خو اوس دغو ځواکونو په یوې اعلامیه کې د پاکستان توغندیز بریدونه غندلي دي. اضافي ځواکونو د پاکستان توغندیز بریدونه غندلی دي او اوس د هغو د بندېدو په موخه د افغانستان د دفاع وزارت سره کار کوي. بلخوا د هېواد کورنیو چارو وزارت د پاکستان توغندیز بریدونه غندلی دي او وایي چې پر پاکستان د فشارونو د زیاتوالي لپاره هڅې دوام لري. وزارت امور داخله په شدیدترین الفاظ ای موضوع را محکوم میکنه و خواهان متوقف شدن فوری پرتاب راکتا هست. در عین زمان حکومت افغانستان با متحدین غربیش تلاش خواهد کرد تا تلاش های لازم را بالای پاکستان وارد بکنند تا اینا از این کار دست بردارن و باید پاسخگو باشند. دابدا سال که ده چپ دی روسیه که ده بحرانوی چار وزارت پر افغانستان دید پاکستان تو غندیز بریدونه دی کابل او اسلام آباد ترمیز دی اریکو دی خاربیدو لامل بولی. در پرون نمه خیلی چلور میا شراحی سینک دی دوزر تو غندی دی پاکستان لخابر چخه پر کنر ولایت تو غول شویدی چه پا پایله که چو تنم ده او تو پیش کل او همداراز سباند زر تنه دی خپلو کورنو پریخدو تا عر شویدی. د آلمان دفاع وزیر وایي له افغانستان څخه د آلماني سرتیرو وتل به د 2014 کال تر پایه بشپړ شي، خو ټینګار کوي چې هیواد یې افغانستان یوازې نه پرېږدي او په افغانستان کې به خپل شتون وغځوي. نوموړی ډیروي آلمان د افغانستان د ټیکاو لپاره ژمن دی او په همدې موخه په راتلونکو څو کلونو کې د کال 150 میلیون یورو له افغانستان سره مرسته کوي. د آلمان د دفاع وزیر چې تېره ورځ په یو ناڅاپي سفر کې کابل ته راغی په یو خبري غونډه کې وویل چې هیواد یې د 2014 کال تر پایه له افغانستان څخه د ناټو ځواکونو د وتلو په تړاو د لسبون هوکړې ته ژمن دی. نوموړی وایي چې آلماني ځواکونه به له افغانستان څخه د وتلو تر مهاله افغان امنیتي ځواکونو ته د سلا مشورې او له دغو ځواکونو څخه د ملاتړ په برخو کې فعالیت وکړي. زموږ د ځواکونو د وتلو بهیر د 2014 کال تر پایه پای ته رسیږي او تر هغه مهاله موږ په پراختیایي او افغان امنیتي ځواکونو ته د سلا مشورې په برخو کې د دې لپاره چې وتوانېږي امنیتي مسؤلیتونه په سمه توګه په غاړه واخلي کار کوو. نوموړی همداراز زیاتوي چې هیواد یې په افغانستان کې د سولې او ټیکاو ټینګښت ته ژمن دی او له همدې امله په افغانستان کې د پیسې ورکړې او پوځي شتون ته دوام ورکوي. نوموړی وایي چې نړیوال ټولنه باید په افغانستان کې د پخواني شوروي په څیر تېروتنه ونه کړي، ځکه د نوموړي په باور د ډاکټر نجیب کمونیستي رژیم د پخواني شوروي د مرستو د بندېدو له امله وپاشل شو. هغه پیسې چې تر دې مخکې ټاکل شوي دي په کال کې 150 میلیونه یورو به له افغانستان سره د راتلونکو څو کلونو لپاره مرسته وشي. دی وایي چې تېرې دوه میاشتې د افغان ځواکونو لپاره ډېرې ستونزمنې وې، خو ټینګار کوي چې د افغانستان لوی درستیز ډاډ ورکړی دی چې افغان امنیتي ځواکونه له دښمن سره د مبارزې لپاره اوچته روحیه لري. تېرې دوه میاشتې د مرګ ژوبلې په برخه کې په ځانګړې توګه د افغانستان لپاره زیاته وه. ما دغه کار جنرال کریمي ته یاد کړ. نوموړي ډاډ راکړ چې د افغان امنیتي ځواکونو روحیه له منځه نه ده تللې. موږ به له 2014 کال وروسته هم په افغانستان کې پاتې شو. آلمان چې په افغانستان کې د ایساف ځواکونو په اډانه کې 15,000 سرتیری لري، دریم هیواد دی چې ډېری سرتیری په افغانستان کې په دنده بوخت دي. ډېری آلماني سرتیری د هیواد په شمال په ځانګړې توګه په کندوز او بلخ کې میشت دي. د افغانستان په سوېل لویدیځ کې د امریکایي ځواکونو د شمېر کچې د ډېروالي له امله د طالبانو کمزورتیا او له پاکستان څخه د افغان کډوالو د ایستلو د ګونګوسو ناسموالی
په خیر راغلی. په هیواد کې د پانګونې ټول کچه له 15 میلیارد او 200 میلیون ډالر څخه څه باندې 8 میلیارد ډالر ته لوړه شوې. په هیواد کې د پانګوالو کمپنیو له ګټو څخه د خصوصي پانګونې د ملاتړ ادارې راټول شوی یو ریپورت ښیي چې په هیواد کې د خصوصي بنسټونو پانګونه نږدې 50 سلنه لوړه شوې. په ټول هیواد کې د صنعت، کرنې، ودانیزو چارو او خدمتونو د وړاندې کولو برخه کې د شرکتونو د ګټې په ممکن نیولو سره د پانګونې د ارزونې د کچې سروې ترسره شوې. د اقتصاد معلوماتو له مخې له 2003 کال څخه تر 2012 کال پورې 25,256 کورني شرکتونه او 3,845 بهرني شرکتونه د دغې ادارې لخوا ثبت شوي. په یادو شویو برخو کې د دغو شرکتونو د پانګونې کچه څه باندې 5,225,000,000 ته رسیږي. خو هغه نوې سروې چې د دغو شرکتونو د پانګونې او ارزونې په ممکن نیولو سره شوې، دغه شمېر 8,900,000,000 ته لوړه شوې. یوازې د کابل په ولایت کې د پانګونې اټکلیزه کچه د بلګې په ډول په څلور برخو کې په دوه ډول ده. د کرنې برخه څه باندې 1,280,000,000 ده. ودانیزې چارې څه باندې 1,345,000,000 ده. صنعت څه باندې 811,000,000 ده. خدمتونه څه باندې 2,106,000,000 کېږي. شرکت های کامیاب هستند، شرکت های پیشرفت میکنند، در سرمایه زو تغییرات میان. ما یک سروی را در دست گرفتیم و سروی تقریبا تکمیل شده و ارقامی که به دست ما آمده او تقریبا 8.9 میلیارد سرمایه گذاری بالا رفته. در ایساد اداره دمرسال پوینا که چیر بریکناد مکی و محال پورنو در ترلسکال برخه که در پانگوال سن زیال شین پا حیوات که با در پانگوانی که چلدی هم زیاد شین نموری در غراز پانگوانی برخه که در خاندیتوب در رمسکال خبر هم کرده. در این عرصه کوشش ما روان است تا امی خدمات پیشتر ببریم و یک اطمینان باشه به خاطر سرمایه گذاری خارجی در افغانستان که وقتی که شما سرمایه گذاری میکنین ما اینمی امکانات و سهولیات رو به شما داریم. دایساد اداره دشمن لمخی د تیر کلن پترز که در خدمتون برخی دیر اگر ترلاسه کردیم چپا که بانکون و خصوصی مخابراتی شرکتون ای پسر کردیم. پا افغانستان که در پانگوان کچه پا دستال که زیاده شوی چی در نگوال بانگ در روسته رپورت لمخی افغانستان پا بار که در پانگواله لپلا و نه درجه واده کرده سرنگه چه لیا سلا اتش پیتا درجه تخیا سلا نه 15 درجه ترسیده لی. زین امریکایی پاوزی مشان وی در افغانستان پا سوال ویدید که در امریکایی زواکون و دشمیر کچه دیر والی در قسیمه که در طالبان و اغیز داره واره کرده. در دوی پواینا افغانستان پا سوال ویدید که در طالبان و کمزورتی افغان زواکون و تا در واکی لگدوان دیره شنتیاوی جوروی ورطمه حال در کورانه و چار وزارت افغان امنیتی زواکون و تا در امنیتی واکی لگدوان بریال هرزوی. د امریکا د سمندري ځواک قومندان جیمز آموس افغانستان ته د یو سفر په ترڅ کې د افغانستان په سویل لویدیځ کې د امریکایي ځواکونو د شمیر زیاتوالی د طالبانو د جګړې وړتیاو د کموالي په برخه کې اغیزمن ګڼلی. خو د امریکایي چارواکو په وینا د طالبانو د دغو وړتیاو له کمیدو سره د امریکې په هلمند ولایت کې د خپلو ځواکونو شمیر له 1,200 څخه 1,300 تنو ته راکم کړی دی. د امریکایي قومندانان د افغانستان په سویل لویدیځ کې افغان ځواکونو ته د امنیتي واګي د لیږد لپاره د زمینو له برابرولو خوښي څرګندوي. دا د ښوونې، سلام مشورې او همداراز له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې د لا زیاتو اسانتیاوو د برابرولو په موخه د واګو یو عادي لیږد دی. د لیږد په بهیر کې افغان امنیتي ځواکونه د مشرۍ رول لري او موږ په ملاتړیزه ونډه ولرو. بلواګر نشي کولی داسې کار وکړي څو افغان ځواکونه وګواښي. که چیرې د طالبانو پر وړاندې څو نور عملیاتونه ترسره شي، فکر کوم چې دغه ګواښونه به هم د پام وړ کموالی ومومي. په همدې حال کې د کورنیو چارو وزارت افغان ځواکونو ته د امنیتي واګو د لیږد په موخه د لا زیاتو اسانتیاوو له برابرېدو راضي برېښي. بدون شک پروسه مرحله سوم چالش های خود دارد، تهدیدات موجود است. هنوز هم دشمن هم تلاش دارد تا با اخلال امنیتی این پروسه را به چالش بکشاند، اما اینا موفق نشدند. در مرحله اول و دوم هم پلیس افغانستان و امنیتی افغانستان موفق بوده و در مرحله سوم با وجود تمام چالش ها و تهدیدهای که است ما موفق خواهیم بود. یو شمیر کارپوهان د واګو د لیږد بهیر افغان ځواکونو ته یوه لویه ازموینه ګڼي. لا تر اوسه د امنیتي واګو د لیږد درې پړاوونه ترسره شوي چې درېیم پړاو یې په کاپیسا، لوګر او کندهار ولایتونو کې پلی شو او ټاکل شوې ده په بغلان، زابل، فراه او پکتیا ولایتونو کې هم ډېر ژر دغه بهیر پلی شي. د امریکا پوځي کارپوهان د پنټاګون له لورې د افغان امنیتي ځواکونو د روزنې له څرنګوالي نیوکه کوي. دوی وایي پنټاګون د افغان ځواکونو د وړتیا کچې راښکته کړې. دغه کارپوهان د امریکا د پارلمان د یوې کمیټې د ریپورټ ورکړې په غونډه کې د پنټاګون له لورې د افغان امنیتي ځواکونو د روزنې له ماتې خوړو خبرداری ورکوي.
د امریکا د چرنیز ادارې شمرګلو د سیشن پورز د هغه وو د ولسی جرګې د څېړنې او څارنې پر کمیټې کې د راپورټ کول پر مهال تر 2014 کال پورې په بشپړ ډول د امنیتي چارو د ترلاسه برخه کې د افغان امنیتي ځواکونو د روزنې برخه کې د امریکا د دفاع وزارت هڅې ماتې خوړلې بللې. موږ اوس په راتلونکي کې د افغان امنیتي ځواکونو د پراختیا برخه کې د پیاوړي پروګرامونه درلودونکي یو. پینټاګون له مهمو مسایلو لکه اداري فساد، سیاسي لیکو او د جګړې په ډګر کې د ورپکو پر وړاندې د ګواښونو برخه کې د افغان ځواکونو له ذاتي وړتیاو څخه څارنه کوي. د هافینګټون پوسټ ورځپاڼې په وینا پینټاګون له 2002 کال څخه تر 2012 کال پورې 43 میلیونه ډالره د افغان امنیتي ځواکونو د پیاوړي کولو برخه کې لګولي او دغه مرستې به په راتلونکي کې هم روانې وي. خو د امریکا د ولسي جرګې یو بل غړی وایي چې 13 کلو په ترڅ کې پینټاګون په دې نه دی تونېدلی څو په سمه توګه افغان ځواکونه وروزي او نه شي کولی چې تر 2014 کال پورې د دغو ځواکونو د روزنې برخه کې انقلاب راولي. موږ لس کاله کېږي چې پر دغې جګړې بوخت یو، د خلکو زغم پای ته رسېدلی. نو آیا د لسو تر شلو کلونو پورې پروګرام جوړ کړو څو دغه ځواکونه ځواکمن شي؟ په همدې حال کې د امریکا د حساب ورکړې له ادارې څخه چارلز مایکل وایي چې د لږ چارو د وخت له رانږدې کېدو افغان امنیتي ځواکونو د ودې په برخه کې لږ پرمختګ دی. په پام سره پینټاګون د افغان ځواکونو د وړتیاو د رتبو استاندار کې بدلون راوستی. نوموړی وایي چې د پینټاګون د رتبو باندې د سن له مخې په 2012 کال کې د افغان پوځ هیڅ وخت ښه رتبه نه وه ترلاسه کړې، په دې مانا چې دوی د ائتلافي ځواکونو له مرستې پرته د عملیاتو ترلاسه کولو وړتیا نه لرله. په همدې حال کې په افغانستان کې د چورو ځینې شنونکي په دې برخه کې هم نړیواله ټولنه او هم د افغانستان حکومت پړه بولي. آموزش در هر سطح که باشه مفیدتر قرار میگیره، ولی متاسفانه که به برنامه‌گی خود حکومت افغانستان و عدم هماهنگی حکومت افغانستان با جامعه بین‌المللی ما نتانستیم که صنوف مختلفه به خاطر دفاع تمامیت ارضی افغانستان او را سالما تربیه کنیم. سر له دې چې افغان او امریکایي چارواکو تر اوسه د دغو نیوکو په اړه څه نه دي ویلي، خو له دې وړاندې ټینګار کړی وایي چې د افغان امنیتي ځواکونو د روزنې بهیر په سمه توګه پرمخ تورمي او دغه ځواکونه د دې وړتیا لري څو تر 2014 کال پورې ټول امنیتي چارې پر غاړه واخلي. افغان حکومت له افغان تړونوالو سره د نړیوالې ټولنې تړونونه څېړي. هر مړی وایي که چیرې دغو تړونو کې فساد شتون ولري ځوابویانه به یې خپله نړیواله ټولنه کوي. په دې وروستیو کې افغان حکومت له ځینو سفارتونو او ایساف اډانو څخه له دولتي چارواکو سره د ځینو لویو تړونو د نوملړ سپارلو غوښتنه کړې. د هېواد په ډېر دولتي ادارو کې د اداري فساد شتون د افغانستان حکومت او نړیوالې ټولنې د اندېښنې لامل شوی. څنګه چې د توکیو په غونډه کې مرستندویه هېوادونه د افغانستان حکومت لخوا د اداري فساد پر وړاندې په جدي مبارزې ټینګار کړی. په همدې حال کې د ارګ ماڼۍ وایي چې په دې برخه کې به ډېر ژر یو فرمان صادر کړي چې له مخې که چیرې اړوند ادارې د اداري فساد د مبارزې برخه کې ناغېړي وکړي مجازات به شي. از وزیر گرفته تا معین تا رئیس تا هر کسی که در هر پست ایفای وظیفه میکنه مکلف است تا اینمو قوانین و میانهایی که برای از بین بردن فساد در ادارات و سهولت برای کار مردم لازم است یا را مد نظر داشته باشند و کامل رعایت بکنند. در غیر از این صورت برخورد جدی با هر گونه تخطی از این فرامین در نظر گرفته شده و رئیس جمهور هیچگاه هیچ کسی را در این قسمت نخواهد بخشید. بل پلو د افغانستان حکومت دیولی پترس کې ځینې ودونو له سفارتونو او دغه راز ایساف کمانډانۍ څخه غوښتي څو د هغو قراردادیانو نوملړ چې له لوړ پوړو دولتي چارواکو سره تړاو لري حکومت ته وسپاري. د برېټانیا سفارت وایي چې تر اوسه په دې اړه د افغانستان د حکومت لخوا هیڅ لیک ورته نه دی رسېدلی. خو د امریکا سفارت یک ټلویزیون ته د استول شوې خبرپاڼې پترس کې د اداري فساد پر وړاندې مبارزه او په تړونونو کې روڼوالی په افغانستان کې له خپلو کاري لومړیتوبونو څخه بللي. له پوښتنې پرته فساد په افغانستان کې یو له ننګونو څخه دی او څرنګه چې تاسو د توکیو په غونډه کې ولیدل د دې د حل په برخه کې له افغان ملګرو سره کار کړل له لومړیتوبونو څخه دي او د امریکا د خلکو د مالیه ورکوونکو د نظر په توګه موږ د اداري فساد تورونه جدي بولو، نه یوازې د افغانستان دولت بلکې کنګرې خلکو او زموږ شریکانو ته د مرستو او تړونو برخه کې د شفافیت وړاندې کول زموږ د کار یوه برخه ده. پاندل کې هر مونږه ټینګار کړی چې چیرې لا تړون کوم چې سره د نړیوال ټولنې د تړون په اړه کې څه شمول دي نو نړیوال ټولنې به په دې اړه ځوابوي. حکومت افغانستان در این رابطه میخواهی که با شفافیت و تمام پروژه‌های بین‌المللی در افغانستان پیاده بشه، از یا تفتیش و بازرسی صورت بگیره و عیانا اگر اختلاس و یا کیفیت کار پایین است خود جامعه جهانی باید جوابگو برای حکومت افغانستان باشه.
د اداري سفرون د مبارزه برخه کې د افغانستان حکومت نوې هڅه په داسل کې دی چې په فساد دخته کسانو د نمونو نه افشا کول تل خلکو نړیوال ټولنې لانی وکسر مخ شوی او د چور ډیر شنو کې هم د افغانستان حکومت په اداري فساد دخته زور وکړ دی نیول په برخه کې نوتونه بولی په پا پاکستان کې د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالی کمشنری او د نوموړي هیواد د پارلمان ځینې غړي له پاکستان څخه د افغان کډوالو د ایستلو په تینه بې بنسټه بولي. له د وړاندې پاکستان دولت له خپل هیواد د 1,900,000 افغان کډوالو له ایستو خبرداری ورکړی و، خو د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالی کمشنری له پاکستان څخه د کډوالۍ په برخه کې د دنده اداینې غوښتنه کوي. ورته مهال د افغانستان د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت د پاکستان دغه پریکړه سیاسي پلوي بولي. که څنګه په پاکستان کې د ملګرو ملتونو د کډوالۍ چارو لوی کمشنري او همداراسته دغه هیواد د پارلمان یو شمېر غړي د افغان کډوالو د ویستلو په اړه د اسلام آباد پریکړه ردوي، خو وایي چې دغه کډوال د پاکستان د دولت د اجباري ویستلو له خطر سره مخ دي. د ملګرو ملتونو دغه کمشنري وایي تر هغه مهاله چې دغه کډوال په خپله خوښه هیواد ته د ستنېدو لپاره جوګه نه شي په زوره به ونه ویستل شي. اگر چنین تصمیمی را به صورت یک جانبه و آن هم در مدت کوتاه که 5 ماه مهلت تعیین میکنند آنا دست به اخراج اجباری پناهجویان افغان بزنند، در حقیقت هویداست که یک تصمیم سیاسی است نه یک تصمیمی که در مقابل یک پدیده اجتماعی باید تواند. اخو د پاکستان یو وتلی سناتور وایي که څه هم اوس مهال افغان کډوال د پاکستان پر اوږو بار دي، خو نوموړي خپل هیواد ته د ستنېدو توان نه لري. نوموړی خبرداری ورکوي چې په زوره د دغو کډوالو هر ډول ویستل افغانستان او پاکستان د اړیکو د ترنګلې کېدو لامل کیږي. په همدې حال کې د پاکستان د پولیسو ولایتونو او سیمو وزیر په داوطلبانه ډول د افغان کډوالو پر ستنېدو ټینګار کوي. اخو بیا د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو وزارت د پاکستان پریکړه د بیړې ګڼي او وایي چې په زوره د افغان کډوالو ویستل افغان دولت او د ملګرو ملتونو لوی کمشنرۍ ته د منلو وړ نه دی. د افغان کډوالو بیرته ستنېدنه باید په خپله خوښه وي او کېدای شي هغه شمېر افغان کډوال وویستل شي چې په غیر قانوني ډول په پاکستان کې ژوند کوي. اوس مهال 1,900,000 افغان کډوال په پاکستان کې میشت دي چې د رپورټونو له مخې سلګونه زره یې کوم قانوني سند هم نه لري. له تاسو درنو لیدونکو او خپلو ټولو همغاړو په مننه د نن ورځې نړۍ 5 په همدې ځای پای ته رسېږي. ښه چاره.